هسې د هیچ چا ارمانونه تنکي مه ماتوه هسې د هیچ چا ارمانونه تنکي مه ماتوه په نه خبره د مینو زړګي مه ماتوه څه نښه پرېږده چې امکان دې د راتلو خو لري ناوخته راشه خو اعتبار د ساقي مه ماتوه څه نښه پرېږده د راتلو دې چې امکان خو لري ناوخته راشه خو باور د ساقي مه ماتوه په مړي لس دیګه خیرات خو سمانه نه لري بس دومره خیال کوه چې سړ د ژوندي مه ماتوه په مړي لس دیګه خیرات خو سمانه نه لري بس دومره خیال کوه چې سړ د ژوندي مه ماتوه زه دې په ژوند باندې شړلی یم د خپل ورنه د مرګ نه پس زما په قبر بنګړي مه ماتوه منظر صاحب دا دو شعرونه تاسو ته ډالۍ چې جنسیت د لواتت پکې څرګند وي مدام مشاعرې داسې غزلو باندې وشرمېدې چې جنسیت د لواتت پکې څرګند وي مدام مشاعرې داسې غزلو باندې وشرمېدې اوس به پنجاب کې په اوچتو سترګو څنګه ګرځم چې پښتنې موټر سایکلو باندې وشرمېدې عقل زده کېږي عقل زده کېږي د کمعقلو نه هوښیارو خلکو عقل زده کېږي د کمعقلو نه هوښیارو خلکو تاسو په لار کړمه د ځان سره بېلارو خلکو موږ د منبر نه د جهاد په نارو مه مستوئ تاسو اول شئ درپسې یو تقوادارو خلکو موږ د منبر نه د جهاد په نارو مه مستوئ تاسو اول شئ درپسې یو تقوادارو خلکو بې سره لاش ته مور جړل او د آواز یې وکړو امن راغلی دی د امن دعوادارو خلکو بې سره لاش ته مور جړل او د آواز یې وکړو امن راغلی دی د امن دعوادارو خلکو د غرونو خلق به مریخ کې ماڼۍ جوړې کړي خو لږ شان محنت کو مو شروع کړل اوزګارو خلکو لکه حسین مو په میدان یوازې پرېښودمه لکه حسین مو په میدان یوازې پرېښودمه څنګه د پیسو په زور بدل شو ایماندارو خلکو غیبت خو نه و د ملا د مخ نه رنګ والوتو خیاله غیبت خو نه و د ملا د مخ نه رنګ والوتو صرف مثال مې ورکوو د ریاکارو خلکو اداکاري د وفا پیژنم ماشوم خو نه یم نه دوکه کېږم د دې وخت په اداکارو خلکو چې کونټۍ روغه وي او مار مړ شي بس پوه شه که نه لمنې سپینې وي د وخت د بدکردارو خلکو چې کونټۍ روغه وي او مار مړ شي بس پوه شه که نه لمنې سپینې وي د وخت د بدکردارو خلکو لقمان حکیم به هم سعود په دې پوهه نه شي هیڅ علاج نشته دی د وهم د بیمارو خلکو سپرلی روان دی مړاوي شوي د شړشم تیریږي یاره راځې که نه د سرو ګلو موسم تیریږي د کراچۍ د سړکونو ګاډي وشمارئ لږ غم مې ترې زیات دی دغه ګاډي خو پرې کم تیریږي بند کمره تور تیاره لاس کې سګرټ او باران د زندګۍ هر لحظه داسې په غم تیریږي بند کمره تور تیاره لاس کې سګرټ او باران د زندګۍ هر لحظه داسې په غم تیریږي چې د قام پیغلې مې ګډېږي په ټیک ټاکو باندې بې حیایي نه ازادي غواړم راکه که نه سحر مې مور په جانماز ناسته و خدای ته یې ویل زه خپل بچي له کامیابي غواړم راکه که نه ډېره مننه